وقتها هغه په لاندې ډول تشریح کوي. په دې ویډیو کې ډایرکټ ایم اس ایکسل ته جمپ کوو او ایم اس ایکسل په کې عملی کار کوو. نو ایم اس ایکسل ما تیار خلاص کړی ده. په نننۍ ویډیو کې انشاءالله په دې ریبنونو یا د مینوګانو باندې غږیږو چې اول ریبن یا اوله مینو په دې کې د هوم په نوم باندې مینو ده. د هوم مینو له هوم مینو شروع کولو نه مخکې زه تاسو ته یو څو خبرې کول غواړم. اکثره څرنګه چې ایم اس ایکسل یو داسې ناشنا غوندې پروګرام ده د ایم اس آفیس د نورو پروګرامونو په نسبت، ځکه ایم اس آفیس په نورو پروګرامونو کې اکثره لیکنه یا کوم ډیټا انټري چې کیږي هغه د یو لین په شکل باندې یعنی سپینه پاڼې په شکل باندې، خو په ایم اس ایکسل کې سیلونه یا حجرې موجودې. نو سیلونه یا حجرې په دې کې ډیټا انټري څنګه کیږي؟ ډایرکټ به په کچرته ته غواړي یو څه د سیل ته داخل کړي، نو په دې سیل باندې به کلیک وکړي، مثلا دې سیل باندې کلیک دې وکړه او د کیبورډ له لارې به ته په دې سیل کې لیکل چې هر څه غواړي هغه به ولیکي. او چې کله دې ولیکل نو ډایرکټ به انټر ووهي، دا به لاندې راشي. که چېرته مثلا ته غواړې چې نه دا زه ښي خواته له دې سیل نه د ښي خواته کومه سیل ده په دې کې لیکنه وکړم، نو دا د ایرو نښه یا غشو نښو په واسطه به ښي خوا او چپ خوا بره کته په دې باندې تللی شي. نو ډیټا انټري په ایم اس ایکسل کې داسې کیږي. له هغې څخه وروسته په ایم اس ایکسل کې چې ده یو بل هغه مهمه خبره چې که چېرته ډیټا ډیره وي نو دغه دوه دانې خطکشونه د دې په واسطه د دې لاندینی خطکش په واسطه یا لاندینی رولر په واسطه مونږ ښي طرف او چپ طرف ته تللی شو. مثلا زه غواړم ښي طرف ته لاړ شم، نو دا رولر به سیده هغه کومه کش کاږم او د دې په واسطه به زه ښي طرف ته ځم. او که چېرته زه وغواړم سې چپ طرف ته، نو بیا دا رولر چپ طرف ته راوتم. او که چېرته زه وغواړم ښکته یا پورته، نو دا عمودي رولر یا عمودي خطکش ښکته او پورته طرف ته بیایم. نو دا رولرونو راځو هوم مینو ته. په هوم مینو کې اولنۍ دغه ټیبونو باندې ویشل سوی یا د هوم مینو په مختلفو سیکشنونو باندې ویشل سوی، چې اول سیکشن پکې ده دغه کلیپ بورډ په نوم باندې سیکشن ده، کلیپ بورډ په نوم. نو ما دغه ډیټا دغه معلومات تیار لیکلي یو لیست ده د نومونو، چې په دې کې اول نه شماره ده، بیا له هغې نه وروسته نومونه دي دا مختلف، او بیا سې د پلار نومونه دي، او بیا ما دلته لیکلي سې جینډر. جینډر یا نارینه یا ښځینه معلومول، جنس معلومول. نو جینډر چې ده په دې کې نارینه هم شته ښځینه هم شته. نو په دې کلیپ بورډ ته راځمه. کلیپ بورډ کې چې ده کټ ده، کاپي ده او پیسټ ده. کټ، کاپي، پیسټ او همدارنګه فارمیټ پرنټر. نو کټ مطلب څه؟ کټ اکثره به تاسو پوهیږئ کنټرول ایکس د دې لکه شارټ کټ ده. او کټ چې ده د دې لپاره استعمالیږي چې یوه ډیټا یوه لیکنه زه له دې ځای څخه کټ کړمه، نو په دې ځای کې نه پاتې کیږي، بلکې له دې ځای څخه ختمیږي او بل ځای کې بیا پیسټ کومه نو هلته ځي. او کاپي چې ده که چېرته زه دا کاپي کړمه، نو دا لیکنه یا دغه ډیټا به دلته هم موجوده وي، او په بل ځای کې به د همدغې لیکنې یوه کاپي یو دانه ډوپلیکیټ به هلته لیږول کیږي او هلته به پیسټ کیږي. مثلا زه د وزیر په نوم باندې که چېرته زه دغه وزیر په نوم باندې دا لیکنه دا کټ کړم، له دې ځاینه کنټرول ایکس هم وهلی شم، یا ښه کلیک پرې وکړه کټ کړه، کټ ووهه. او له دې ځاینه مثلا زه په دې سیل کې دا پیسټ کړمه، نو په دې سیل کې زه پیسټ کړم، کنټرول وی هم وهلی شو، له دې جې هم کولی شو، نو کنټرول وی دا دلته راغی. خو که چېرته زه همدغه لیکنه باندې ښه کلیک وکړم او دا کاپي کړمه او له هغې نه وروسته دا دلته پیسټ کړمه، نو هلته هم موجوده ده او دلته هم راځي، دلته هم موجوده شوه. نو دا د کټ کاپي کار ده. له دې څخه وروسته چې ده د فارمیټ پرنټر په نوم باندې یوه لیکه هغه ده، دلته یو آپشن ده په دې کلیپ بورډ کې. فارمیټ پرنټر مطلب دا چې که چېرته زه د وزیر په نوم باندې دغه لیکنې ته د وزیر په نوم باندې لیکنې ته زه ځینې فارمیټ یا ځینې مشخصات ورکم. فارمیټ مطلب مختلف کارونه پ ترسره کړم، لکه زه د دې لاندې د دې حجرې ده هغه چې ده د سور کړمه د بیکګراوند دی، او دغه لیکنه چې په کې ده دا لیکنه ده ای په نوم باندې لیکنه، دلته د وزیر په نوم لیکنه، دا لیکنه چې ده دې ته زه بلو رنګ ورکړمه. نو
دا ما دو فارمټ په تر سره کړو. فارمټ مطلب دی ته مې ځین مشخصات ورکړې. اوس کچیر د زه غواړم چې مثلا دغه فارمټ دغه مشخصات د بیک گراوند سور او همدارنګه د لیکنه بلو دا په دې نورو لیکنو باندې هم عملی کما. خو څنګه عملی کم؟ مثلا کچیر د زه د په دې اړه لیکنه باندې عملی کوم، نو مثلا په دې لیکنه عملی کوم، دې لیکنه ته به زما لاغین وروسته په دې ځای کې باندې کلیک کوم، نو سور رنگ به ورکول کیږي، او په لیکنه باندې به کلیک کوم نو دې ته به بلو رنگ ورکول کیږي. نو دا سخته ده نسبتا. او فارمټ پرنټر همدغه کار په ډیر آسان او زر ترسره کوي. څنګه دغه لیکنه داسې چې ته غواړې د دې فارمټ پرنټر مطلب یو کاپي والی، نو دا باندې به کلیک وکړي، سلیکټ به کړي، او له هغې نه وروسته دوه کلیک او په دې فارمټ پرنټر باندې وکړي. دوه کلیک دي چې وکړه نو دغه سکرولینګ بال ورته ویل کیږي، یا دغه لیکنه شاوخوا ته بالونه تاویږي. نو مطلب دا لیکنه اوس کلیپ بورډ کې د کمپیوټر کلیپ بورډ یا ریم کې ذخیره شوله. له دې نه وروسته که چیرته دا فارمټ پرنټر تاسو کتلی شئ، غشي تر څنګ یو دانه دی هغه رب د برش نښه ده. نو مطلب دغه فارمټ پرنټر مطلب هغه فارمټ چې د پرنټ کوي، پرنټ رنګوي. نو دغه فارمټ چې ده مثلا که زه چیرته دغه فارمټ غواړم چې دغه لیکنه بلو او همدارنګه د بیک ګراوند سور دا په دې لیکنه باندې عملی کوم، نو په دې به کلیک وکړم، دې ته به همغه شکل ورکړي. په بله لیکنه باندې کلیک کوم نو هغې ته به هم شکل په بله لیکنه. دا چې څومره ته غواړې، څومره ضرورت وي ته، او څومره لیکنې باندې دغه فارمټ عملی کوي، نو عملی کولی شي. نو دا فارمټ پرنټر. اوس که یوه بله خبره، که چیرته زه په دې فارمټ دا لیکنه سلیکټ کوم، ځان سره سلیکټ کوم، سلیکټ مطلب دا چې زه ځان سره دلته په دې باندې کلیک وکړم، په دې لیکنې باندې، او زه دلته یو ځل په دې فارمټ پرنټر باندې کلیک وکړم. د فارمټ پرنټر باندې زه مثلا یو ځل کلیک وکړم، نو یو ځل مې کلیک وکړ، نو دې مطلب دا ده چې یو ځل کلیک وکړ مطلب دا به چې دا یو وار کار کوي. څنګه چې په دې یوه لیکنه باندې کار وکړ، نو بیا چې د فارمټ پرنټر د غشي تر څنګ نه راځي. نو مطلب دا چې که چیرته یو ځل کلیک وکړ، نو هغه به بیا یو ځل کار کوي، او که چیرته دې ډېر وارې کلیک وکړ، نو هغه به چې دا بیا دوه ځلې دې کلیک وکړ، نو هغه به بیا چې دا ډېر کار کوي. او تر څو چې تا اسکیپ بټن د کمپیوټر له کیبورډ نه ESC اسکیپ بټن نه وي وهلی، نو دغه فارمټ پرنټر به په کلیپ بورډ کې پروت وي، او یا دې ځینې بل عمل نه وي ترسره کړی، لکه بل ورډ د کاپي کړی نه وي، کټ کړی دی نه وي. نو که بل ورډ د کټ کړه، نو دغه فارمټ پرنټر ختمیږي. نو دا فارمټ پرنټر همدارنګه کاپي او کټ کاپي په واسطه زه کولی شم چې دلته دغه لیکنه کې دغه جنډر یا د جنس کاپي کړم. مثلا څنګه، مثلا دغه د ګل په نوم باندې کوم کس چې ده دا میل ده، ځکه میل ده چې دا نارینه ده، ځکه نوم یې نارینه ده، نوم یې د نارینه ده، نو دې ته زه لیکمه چې میل یا نارینه. او همدارنګه دا د فاطمه په نوم باندې یا د فاطمه په نوم باندې دغه جلۍ چې ده یا دغه ښځینه چې ده دا فیمیل ده. اوس دا دوه دانې ما ولیکل، زه غواړم دغه دوه لیکنې دا په دې نورو کې کاپي کړم. کاپي په واسطه څنګه کولی شم؟ اسانه ده، داسې به وکړم چې دې به یوه کاپي والم له دې ځای څخه. کاپي مې واخیستله، او له هغې نه وروسته څه د نارینه نومونه چې دي کنټرول بټن به ونیسم پرېس، او په دې نارینه نومونه چې څه دي په دې باندې به کلیک کوم. نو اول زه داسې کوم چې دا اوله لیکنه ده، بیا د حمید په نوم باندې، بیا د نوروز، همدارنګه بابر او کریم، دا نومونه مې سلیکټ، او سمپلی د کمپیوټر له کیبورډ نه کنټرول وی وهمه. کنټرول وی مطلب دغه لیکنه پیسټ کومه، خو دغه لیکنه چې ده ما نور کارونه ترسره کړم، نو کاپي لا نه ده. نو یو ځل بیا دا کاپي کومه، او دغه نومونه یو ځل بیا سلیکټ کوم: حارس، حامید، نوروز، بابر او کریم. دا مې سلیکټ کړل، او کنټرول وی وهم، نو په ټولو کې میل ولیکل شو. همدارنګه فیمیل یا دغه ښځینه، دې هم یو کاپي الم، او
کم خزینه نمونه چې دی هغه سلیکټ کومه. کنټرول نیسمه د کمپیوټر له کیبورډه او په دغه هر نوم باندې کلیک کوم. کنټرول وی هم نه په دې ټول کې پی ایم ایل پیسټ نو دا خو لس نمونه دي. کم نمونه دي کچیر دا په لسګونه یا په سلګونه نمونه یا زیات نمونه نو د هغې په لپاره سده دغه طریقه یعنی یا د یو ورډ یوه کاپي اخیستل او هغه چې ده په مختلفو ځایونو کې پیسټ کول په یو وار باندې نو دا ډیره په کار راځي که چیرته نمونه ډیر زیات وي او ډیره مفیده طریقه ده. بل چې ده په هوم مینیو کې پانټ په نوم باندې دغه سیکشن ده. پانټ مطلب لیکنه. پانټ اصلت کې خط ته وایي. نو نوم څخه معلومیږي چې په خط باندې مختلف کارونه ترسره کوي. مثلا زه دلته دغه نیم په نوم باندې کوم هغه چې ده لیکنه په دې باندې ځینې کارونه ترسره کوم. کارونه څنګه؟ مطلب اول چې ده دغه د لیکنې ډول یې ورته بدلومه. نو دغه مختلف ډولونه دي. مثلا زه دا لیکنه ورکوم نو دا لیکنه له دې نورمه مختلفه شوه. که چېرته زه بیا بدل کړمه دغه لیکنه مثلا دغه لیکنه ایجنسی اف بی دغه لیکنه نو د لیکنې ډول بدلولی شم. همدارنګه کولی شم چې ډیرو لغتونو لیکنې ډول یا دغه خط ډول بدل کړم. مثلا د دې ټولو لغتونو زه دا خط ډول ورته بدلوم همدغه ایجنسی اف بی ته اړوم نو دا ټول لیکنه. همدارنګه کولی شم د پوره کالم به څنګه سره کومه ډایرکټ بلاړ سم دغه دی کالم کوم توره چې د ډي په دې به یو کلیک وکړم یا دوه کلیکه به پرې وکړم نو دا ټول کالم به سلیکټ شي. ټول کالم به په نښه شي. له هغې نه وروسته به په دغه کالم ته مثلا زه خط بدلوم د خط ډول نو د خط ډول به ورته بدل شي ډایرکټ. همدارنګه کولی شم پوره رو سلیکټ کړم. دغه د رو نښه څلور یا دغه لیکنه چې ده دغه یو دوه درې چې په دې باندې به دوه کلیکه وکړي سمپل یو کلیک به وکړي نو له هغې سره به ټوله رو سلیکټ شي او په دې رو باندې مختلف کارونه خط سایز بدلی خط ډول بدلی نو دا ترسره کولی شم. همدارنګه د خط سایز هم بدلولی شم. مثلا د دغې رو د خط سایز زه اوس وخت کې اوولس کې ده زه کولی شم دا چې ده مثلا زه ده د عنوان ده نو دا زه شپږ دېرش کړمه نو دا عنوان چې ده له دې نور نه غټ دا عنوانونه به له دې نور نه غټ ښکاري. همدارنګه زه کولی شم بی دلته لیکلی نو بی مطلب بولډ دغه لیکنه بولډ کړم. بولډ مطلب ډبل یې کړمه نو دا لیکنه له دې نورو لیکنو نه بولډ شوه. که چېرته دا بولډ زه بیرته لرې کړم نو بیرته نری شوله. همدارنګه کولی شم زه دغه لیکنه چې ده یا بله لیکنه هره لیکنه چې زه غواړمه خط غواړمه هغه اټالیک کړم. اټالیک مطلب په ترس یې کړم کوږ یې کړمه نو اټالیک شو. همدارنګه کولی شم یو انډرلاین کم. انډرلاین مطلب لاندې ترنه کرښه راځي. او همدارنګه کولی شم زه دغې هرې لیکنې ته بارډر ورکړم. دغه نښه ده څلور کړکۍ په شان نښه ده د بارډر په معنی ده. بارډر زه څنګه ورکولی شم؟ باټم بارډر یعنی لاندینی بارډر. تاسو وګورئ دغه لیکنې ته سده یو لاندینی بارډر ورکړ خو اوس وخت کې دا نه معلومیږي چې زیرته زه بل سیل ته راشم نو بیا معلومیږي چې دلته یوه لاندې دغه دا لاندینی د سیل دا لاندینی بارډر ډبل سو یو بارډر یې ورکړم. که چېرته زه دا وغواړم چې پاسینه نو ټاپ بارډر لفټ بارډر رایټ بارډر او که چېرته غواړم چې بارډر سوچ ختم کړم نو بارډر او که چېرته غواړم څلور خوانه بارډرونه ورکړم نو آل بارډر څلور خوانه به تاسو کتلی شئ بارډر ورکړل شو دغې لیکنې ته نو دا بارډر او په بارډر کې سده نور هغه هم شته. دلته آوټ سایډ بارډر مطلب بار طرف ته بارډر تک آوټ سایډ بارډر تک مطلب یو تین وي یو تک وي تک چې ده ډبل او تین نری نو تک آوټ سایډ بارډر مطلب ډبل. باټم ډبل بارډر مطلب لاندې ساحه کې چې ده دا لاندینی بارډر ورته ډبل کا. تک باټم بارډر مطلب لاندینی بارډر ورته تک ډبل کا. او ټاپ ان باټم بارډر مختلف د آپشنونه دي. همدارنګه ډرا بارډر په نوم باندې ډرا بارډر مطلب په خپله ورته یو بارډر جوړ کا. ډرا بارډر نو دلته به چې ده په خپله یو بارډر ورته جوړی. مثلا ګوره زه دغه بارډرونه په خپله دغه
پنسل په مرسته ورته جوړوم. خو دغه بارډرونه هم داسې نشي کولی چې ته دې حجرې په منځ کې ورته بارډر جوړ کړي، په منځ کې هم جوړولی شي داسې په ترس باندې، خو داسې نشي کولی چې مثلا ته بالکل لکه د اصولو خلاف کار وکړي، مثلا په دې لیکنه باندې داسې په ترس بارډر نه جوړیږي. نو دا یې بارډرونه وو. همدارنګه په دې کې چې ده دغه ای نښه ده، که چېرته زه دا په دې باندې لیک د کرسر ونیسم نو دلته لیکلي انکریز فونټ سایز، مطلب د فونټ سایز یا د لیکنې سایز انکریز که زیاتې که، یو کلیک وکړم نو لږ زیات شو، بیا کلیک وکړم بیا ډیر زیات شو، همداسې څومره کلیکونه کومه نه د لیکنې هغه به زیاتیږي. او په دې بله چې ده بیا لیکلي ډیکریز فونټ سایز، مطلب د فونټ سایز بیرته راکم که، نو بیرته به چې ده د لیکنې سایز کمیږي. دا لاندې د دغه سطل نښه چې ده ده پیل کلر، مطلب په دغه لیکنه باندې کلر پیل که، کلر پکې واچوه، رنګ ته رنګ ورکړه دې لیکنې ته، نو دغه لاندې دې ټولې سل ته به چې ده هغه ورکړل سي رنګ، مختلف رنګونه ورکولی شي، زیړ رنګ چې کوم ته همدارنګ کولی شي د دې ځینه د خپلې خوښې رنګ سلیکټ کړي، مختلف رنګونه همدارنګه کولی شو چې پونټ کلر، مطلب لیکنې ته کلر ورکړو، لیکنې ته رنګ ورکړو، نو لیکنې رنګ چې د زیړ سره کوم چې ته غواړې همهغسې رنګونه ورکولی شي رنګ ورکول شي. نو دا د پونټ د هوم مینیو دوه دانې سیکشنونه، دوه دانې برخې موږ نن وویلې، په راتلونکي ویډیو کې د هوم مینیو په دې نورو برخو باندې په تفصیل سره انشاءالله وغږیږو. او که چیرته دغه ویډیو مو خوښه شوې نو زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، او د نورو ویډیوګانو او همدارنګه د ایم ایس اکسل د تخنیکي زده کړې لپاره دغه پلیلیسټ پوره وګورئ.